ملا هیبت الله څنګه نړۍ ته تسلیم شو؟ د طالبانو مشر د دین او قوانینو په چوکاټ کې له نړۍ سره د ستونزو حل ته چمتووالی وښود. د طالبانو حکومت مشر په کندهار کې د کوچني اختر د لمانځه پر مهال ویلي دوی له نړۍ سره د ستونزو حل ته چمتو دي، خو له دین او خپلو قوانینو نه تیریږي. د طالبان د حکومت مشرانو په کابل او کندهار کې د اختر د لمانځه پر مهال په خپلو خبرو کې تر ډیره د خپل اوسني رژیم په پایښت ټینګار کړی دی. د طالبانو مشر ملا هیبت الله د کندهار په عیدګاه کې لمونځ کوونکو ته په وینا کې د اسلام په چوکاټ کې له ټولو لورو سره د خپلو ستونزو د حل خبره کړې. هغه ته په منصوبه وینا کې چې د طالبانو تر کنټرول لاندې ملي تلویزیون خپره کړي ویل شوي که څوک له دوی سره ستونزه لري هغه حلوي، خو له دین او خپلو قوانینو نه تیریږي. اخونزاده زیاته کړه بالکل موږ ته دې ته حاضر یو چې د اسلام په دایره کې دننه چې څنګه معامله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړې ده، صحابه کرامو کړې ده، معاهدې شوي دي، معاملات شوي دي، موږ خو یو کامل دین لرو. هر ستونزه زموږ په دین کې حل ده، دا کامل دی. هر څوک چې موږ سره مشکل لري ورسره یې حلوو، که نه خو داسې نشو کولی چې له خپلو اصولو او اسلام ورته تیریږو. نړیواله ټولنه د طالبانو اوسنی رژیم د بشري حقونو په پراخه نقض تورنوي او دا هم وایي چې له ترهګرۍ سره یې اړینه مبارزه نه ده کړې، بشري حقونه یې نقض کړي او د یوه ټولشموله حکومت او قوانینو په جوړېدو کې پاتې راغلي دي. خو د طالبانو مشر په خپله اختریزه وینا کې د بشري حقونو نقص او ترڅنګ یې د قوانینو نه لرل هم رد کړي دي. ملا هیبت الله اخونزاده د دوی له قوله د حدودو په عملي کېدو بیا هم ټینګار کړی او ادعا یې کړې چې یو شمېر قوانین یې جوړ کړي او د حدیثو او حنفي فقه په رڼا کې د نورو په جوړولو کار روان دی.